نو یو عالم او د امام سره روان و ډېر په ډېر دی به ورپسې یو ځل د عالم کې دین هغه کور کې ناستو د ښځې سره او ښځې سره یې په مسله باندې چیر چال راغی نو چې چیر چال یې راغی نو دا ښځې ورسره خبرې نه کولې شپه ده دی ورته وایي ښځې خبرې کوه نو ورسره خبرې نه کوي نو دا ملا صاحب ورته غوسه شو وایي که تر سبا ختو پورې تا ما سره خبرې ونه کړې داسې ورته وویل که سبا ختو پورې دې وایي ما سره خبرې ونه کړې نو ته به ما په درېو طلاقو ته لاړ خو دا د طلاقو نه به ګورې ځان ساتې واه حاجي په بعضې حالاتو کې خو دا الله نه دي ځان به ساتې سړي خولې نه خو الفاظ وختل که سبا ختو پورې دې ما سره خبرې ونه کړې نو به ما په درېو طلاقو او درې طلاقه لفظ یې وویل ظالم یو طلاق سړی وکړي نو دا گنجائش کېدی شي چې دویم وکړي نو بیا هم گنجائش کېدی شي او چې دریم وکړي نو بیا قصه ډېره زیاته خطرناکه بیا جوړه ډېره په ګرانه کېږي او چې دا خبرې وکړې نو دا مطلب و چې دا ښځه به مې ویرېږي نو ما سره خبرې به شروع او چې دا خبرې وکړې نو ښځې خولې له ګرانده واکړه خولې پته زه لږ ساعت تېر کړه دننه بار کېږي چې دا ښځه به ویرېږي خبرې به شروع کړي چې دننه بیا دې راغې ښځې سره یې خوله ګډه کړه ښځه ورته په خولې داسې ږدي چې با پاپا مخه دی یا خذ دا خو سبا ختو وه ده د خدای ظالم او که سبا راوخت نو ته به طلاقه شي او داسې طلاق چې درې مې ویلي دي ګورئ نو بیا به څه کوې ماشومان به چیرې دي دې ځره به څه کوې شبه خبرې شروع کړه خو ښځه ورته په لاسونو اشارې کوي ښځې له هم خړه پوخ کړی دی خړې ولا پوخ کړی دی خلی نه په خبره به کړی کنه بس هغې پړه کې سوچ کړی چې خدای ستا بیخ او بنیاد وباسي خو چې سبا راوکړي چې دنه خو خلاصه شم کنه اشارې ورته کوي دی ورته اخر منتونه م کوه په خپو عمر ته پریوځه او سی به د هر قسمه خواري زاري م کوه چې سړی ګیر شي بیا څه کوي ګیر دی غریب منتونه م کوه زاري م کوه چې د خدای خاطر وکړه اوس دا سبا کړه وکړي چې دا ماشومان به دې څه کوي ته به څه کوې او ته په لاسو اشاره کوي چې زما خدای مل دی او ستا دې خدای تباه او برباد کړي چې تا نه خلاصه شم دې نه غټ جنت بل نشته واقعي بعضې خاون ګوري جهنم وي جهنم بعضې ښځه دوزخ وي او بعضې خاون دوزخ ښه اخلاق دی بیا ورته مینت زاري کوه او ښځې خولې ته ښه مضبوطه جلنده وایې چې خبرې بس سبا به خدای راخوي درم خلاص زه چې لکې سوچ کړی چې دا مسله خو بغیر امام صاحب نه نال کېږي اوس نیمه شپه راپه منډه شوې ده چې راغی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دروازه ډبولې هغه وایي که څوک پلان کړي پلان کې مو څه بیا مسله راته پیښه ده دروازه کولو امام صاحب وکړ ښه تا خو ما به ډېرې خبرې کړې ته چل شوې یاره سی بس معافی غواړم مرته چې مې ویلې دي ما ته یو مسله پیښه ده ښځې ته مې خبرې نه کولې او ما ورته ویلي دي که سبا ختو پورې در سره خبرې ونه کړې نو په درېو طلاقو طلاق خو زه غره کافر لور خبرې نه کوي غم شو بشیر دې خدای په داسې ښځه ورواړه اوس که سبا راوخت بیا به څه کېږي نو هغه امام صاحب ورته زما له خواستانه خبره زه کور کې نه خبرې وسره کوه زه درځم الله به خیر کړي دې تلې کور ته ښځې سره بیا ناستې ښځو سره بیا خبرې نه کوي او دې سبا ته ګورو چې خدای سبا خو دغه دی رانږدې شو بیا راغره وایي د امام صاحب پسې خدای لپاره امام صاحب څه چل وکړه ویې زه مړه درځم که نه دا خو دا سبا ته وخت شته دی بیا تلې ښځې سره کېنه خبرې کوه درله بیا دې تلې د ښځې له بیا ورته ناستې مینت زاري ورته کوي او سره خبرې وکړه چې خبره نه کوي دې بیا راپه منډه شه امام صاحب داسې معلومېږي لکه چې ته زما دا مسله نه جوړه او کدا سبا را وخت ماشومان بچی می دی خزه می ده ده سپ مدان جا وړی دم ده خدای خاطر وکا د مسلې که حل ده سری دار لرو بس یا روی ده سبا ده غنه خدای وسته ما منزنا زره سره زره امام صاحب صلی الله سبا خطو ته خلاټه مشتری لا نه دی خاطر ده ده وی زه کور کې نه خزه سره خبرې کوم او امام صاحب راغې ده سبا ده خطو نه مخې لا سبا نه دی خاطرې په جمعه کې بانګ وې الله اکبر الله اکبر خزه دا ګمانو کې سبا خو راو خط ځکه ملا خو اله بانګ وایي چې سبا راوخي نو بس خسړي ته وایي اقه دې ملا بانګ وایي سبا راوخته تا نه د خدای اخلاص کړم زه ستا د په دې طرف په مخه او زما په دې طرف په مخه امام صاحب ول اواز ورکوي سبا لا نه دي ختلې سبا نه مخکې دې خبرې وکړې بانګ یې وتله سبا نه مخکې سبا نه دي ختلې سبا له مخکې دې خبرې وکړې طلاق ختم طلاق نه کیږي دا هغه هوښیارته خبره مو شوه د دوو مسلمانانو منځ کې ښځه خو نه پوهې ده خمقله ده بعدې نه پوهې ښه دی بېدای خاوندانو سره چېل او چاړه خوا دېخوا نه هغه مسله چې جوړه شي ولې د ښځې د خاوند روانه شوه د دوو کورنو په منځ کې دشمني جوړه شوه اختلافات جوړ شو الله یې له دې نه مسلمانان محفوظ وساتي دا د هغه هوښیارتوب و د هغه پوهې و د هغه عقل و ځیرکتیا الله ورکړې وه پوهې الله ورکړې وه امام شافعي رحمة الله علیه چې دی نو یو ځل مامون الرشید
بادشاه سره په یو مسله مقابله راغله. چې مقابله راغله نو امام شافعي رحمت الله علیه ورته وایي چې په دې بحث کو. وی کوم ځای بحث کو؟ وی د دریاب په غاړه به بحث کو. ډېره ښه ده. مامون رشید بادشاه هم د دریاب غاړې ته لاړو نور خلک هم لاړل. نو امام شافعي صاحب رحمت الله علیه ته وایي راځه چې اوس بحث وکړو. شافعي صاحب ورته وایي نه دلته بحث نه کوو. وی کوم ځای به کوو؟ جانماز یې راواخېسته او دریاب د دجلې د دریاب د پاسه یې ور وغورځو او پې ورغې په هغه جانماز د پاسه کېناست. وی دلته راځه دلته به بحث کوو. دجلې د دریاب د پاسه جانماز ور وغورځو پې ورغې کېناست. وی دلته به بحث کوو. بادشاه باندې هیبت راغی. او دا خو دلیل وی هغه ته خپل کرامت ښکاره کوو چې مال الله دونه مرتبه راکړې ده. دا مرتبه هغه چې خلق خدای ورکوي چې کوم سړی په حق وي په باطل یې هغه دونه دا مرتبه الله نه ورکوي. خو پاک خلق وو، نیکان خلق وو، بزرگان خلق وو، اوس به څوک راپاسي؟ امامان نه. امامان پکې څه ته وایي؟ امام څه ته وایي؟ امام ابو حنیفه څه ته وایي؟ ځانې مسئلې جوړې، ځانه یو مسئله نه ده جوړه کړې. دا ټول مسائل د قرآن او د سنت نه راغشتري شوي. بعضې خلک دې دور کې داسې روتي دي چې هغې ائمه کرام او زمون امامان حضرات هغې پسې لګیا دي طعن لعن کوي. قرآن بس منم، حدیث منم، او د امامان پکې چا روستي دي. دا یو مصیبت زمونږ د علاقې ته راننوتې ده. هره زمانه کې داسې خلک شته چې هغې د دین د اشاعت په لار کې رکاوټ پیدا کیږي. یو زمانه کې دا یو فتنه شروع شوه، زور و شور کې چې قرآن د خدای کلام دی او که نه دی. اوس دا خو زمونږ عقیده ده چې قرآن کلام الله، د خدای خبرې دي. یو فتنه راووته د معتزله و، دا مخکې دور کې تیر شوي دي او د دوی ډېرې غلطې خبرې او ډېر غلط عقاید پاتې شوي دي. اوس معتزله نشته، ختم دي. خو بعضې عقاید د هغې د کتابونو د دلایلو په رڼا کې بعضې خلک نیغ نیغ کوي، لکه د قبر د عذاب انکار غوی کو، د میزان او د وزن اعمالو انکار غوی کو. او دا عقاید اوس په دې دنیا کې شته. نو د معتزله یو عقیده دا وایي قرآن د خدای خبرې نه دي، د خدای کلام نه دي. دا د هغوی عقیده وه. او دا هغوی دلایل خو خو یو لوی غټ دلیل د هغوی داسې وي قرآن د خدای کلام نه دی. ولې وي؟ خبرو له ژبه پکار وي، خوله وله پکار وي، غاښونه او مخارج وله پکار دي. خبرو د پاره سا د خولې نه اوښکل پکار دي. خدای له ژبه نشته، خدای له غاښونه نشته، الله په خوله کې مخارج نشته، سا اغیشتل او اوښکل نشته، نو خدای به خبرې څرنګه وکړي؟ دا هغوی یو غټه نظریه او غټ فکر، دا یو حقیقي اختلاف و د اهل سنت والجماعت سره. دا هغوی زمونږ بعضې اکابر دا یو نزا لفظي ګرځي، خو دا خبره داسې نه ده. مضبوطه جګړه تېره شوې ده. د الله کلام نفسي م هغوی نه منه، وایي د خدای بالکل خبرې نشته. خالقه دا کلام دا قرآن حکیم چې دی، وایي دا د خدای خبرې نه دي. د هغې متعلق مختلفې نظریې به دوی پیش کوله چې د جبریل او د فرشتو په زړه کې القا وشي، یا لوح محفوظ باندې د خدای تعالی طرف نه یو نقش جوړ شي غیبي. داسې نورې څه نظریې د دوی وې. خو د دې نه دوی منکر وو چې قرآن د خدای کلام دی. او وروڼو، دا فتنه په ډېر زور و شور کې وچلېده، او خصوصا په دغه دور کې چې زمونږ د اکابرینو ائمه زمانه وه، د امام شافعي رحمت الله علیه او د امام احمد ابن حنبل او دغه علما و دور. دا یو زور و شور شروع، قرآن د خدای خبرې کلام دی او نه دی، لویې جګړې او مناظرې شروع شو. بعضې کسان علما کرامو خو پکې کرانه کشي وکړه، لکه خصوصا امام شافعي رحمت الله علیه چې کم مرکز واخو یې پرېښود، او په دې خبرو کې زیاته ابتلا چې رسېدلې د امام احمد ابن حنبل ته رسېدلې. صاحب د مرقات د امام احمد ابن حنبل په حالاتو کې لیکي، په دې ړومبي جلد کې بالکل، چې کله هغه د هغه محدثینو تاریخ لیکي چې امام احمد ابن حنبل په دې کې ثابت پاتې شو. د علاقې چې کوم بادشاه و، هغه هم د دې معتزله و، د عقایدو لپیټ کې راغی. د بادشاه و د هغه د وزیرانو د مقربینو هم دا نظریه و عقیده و چې قرآن د خدای خبرې نه دي، د خدای کلام نه دی. خدای له بالکل اړو د خبرو د کلام صلاحیت نشته. امام احمد ابن حنبل لګیا دی خپل درس کوي. بادشاه و په سړی راولېږه، دې طالبانو ته لګیا دی درس کوي. وی بادشاه دې غواړ، بادشاه و په سړی راولېږه چې راشه دې درس ته ناست دی.
او کم سړی چې بداوي چې قران د خدای کلام دی د خدای خبرې دی غلې به سخته سزا ورکول جیل کې به چو دوری او کرولې به ورکول د پسې چې کلا بادشاه سړی راولېګ وی بادشاه دی غواړي نو په غریب هیبت راغ او چې کم طالبان او شاګردان وسره پاغیم لوی هیبت راغی چې خدایا اوس بس چل کیږي که چرته امام احمد ابن حنبل دا وی چې قرآن د خدای کلام نه دی خدا منی کیږي او کدی دا وی چې قرآن د خدای کلام دی نو دله به دوری ورکی جیل کې بچی چې خدای خبر څه چل به وسره کوي دی هغه پولیس والا په مخه کچې بادشاه دی غواړي راشي ډېر پوه شو الله نه امداد وغوښت خدای امداد مې وکړي خو چې څوک حق خبره کوي نو عرض کې د هغه الله امداد کوي دا خبره یاد وسات بالکل د حق مرګرتیا کوه رښتونې خبره کوه خدای به ستا پوره پوره امداد کوي دی چې کله روان شو په لاره خپل شاګردان ورسره دي یو غل وله په مخه ورغی هغه غل ورته وایي صاحب چېرته روان یې وی بادشاه مې غواړي وی یو خبره درته کوم امام احمد ابن حنبل فرمایي وی ما ته د هغه غل د خبرې نه دا زړه مې داسې اوچت شو وی ما ته وایي چې بادشاه به درنه تپوس کوي مونږ ته پته ده چې قرآن د خدای کلام دی او که نه خو ګورې پام کوه مضبوطه خبره کوه حق خبره کوه خدای به دې مرګري وی غل ما ته وایي چې زه غلا کوم زه غل یم او زه څو ځله په غلا کې ونیولی شوم او ما د خپل جرم اقرار هم کړی دی یو ځل ونیولی شوم بیا ونیولی شوم بیا ونیولی شوم خو هر ځل چې ګیر شوم نو خدای ته توبې باسم چې خدایه ګورې ماته معافي کوه بیا به نه کوم خدای مې بچ بیا ونیولی شوم بیا وایم چې خدایه ماته معافي کوه بیا به نه کوم بیا مې خدای بچ کړي نو وایي زه غل یم او چې خدای پاک ته مخامخ ودرېږم نو خدای زما د غلا پرده واچ ایمان اوسه پورې لاس پرې نه شو نو ته خو یو ډېر لوی امام او ډېر لوی شخصیت یې نو ته چې حق خبره کوې انشاءالله په تا به هم خدای پرده واچوي خدای به دې حفاظت کوي امام احمد ابن حنبل وایي چې د غل دا خبره مې واورېده وایي دا زړه مې مضبوط شو غټ شو چې د بادشاه مجلس ته لاړ مامون الرشید بادشاه ځای په دی درباریان او صاحبه د علما او قاضیان ناست دی یې ځان ته مخکې ودرو وایي وایه امام احمد ابن حنبل ستا څه عقیده ده او څه د فکر او سوچ دی چې قرآن د خدای کلام دی او که نه دی کې به دا دویمه خبره هم ستا حل شي چې ائمه او حضراتو د اکابرینو ته څومره لوی مشکلات رسېدلي مونږ څه وکړل د قرآن دپاره د احادیثو په لار کې مونږ څه وکړل او زمونږ اکابرینو څه کړي الله دې د هغوی د هغې اعمالو اجر هغوی ته نصیب وګرځي وایي بادشاه ما ته وایي څه دې سوچ دی وایي ما ورته وایي چې القرآن کلام الله غیر مخلوق قرآن د خدای کلام دی دا قدیم دی او د خدای خبرې دی حادث مخلوق نه دی وایي چې دا خبره مې وکړه فورا هغه مقابلین را پاڅېدل ټول د بادشاه درباریان او ګیر چاپېره کې ناست وو خو هماغه خلک وو وایي ودلیدل صاحب عقیده خرابه قرآن ته د خدای خبرې وایي او بیا لا دا وایي چې مخلوق نه دی قدیم دی ودلیدل مونږ وایي چېرته دا عقیده خرابه شوې ده بادشاه ورته وایي خبره درسته کوه وایي همدغه مې عقیده ده وایي بویه زه سزا ولا جیل کې واچ ټیمې ولا مقرر کړه چې په فلان کې روز به امام احمد ابن حنبل ته دوری ملاوي چې مجلس ته کم وخت راوست خلق را لدا طالبان هم راغلل د امام احمد ابن حنبل شاګردان دا حدیث د فقه شاګردان ګرځیا پیرو درې او دا مقابلین د معتزله د اعتزال د عقیده خلق هم ټول ولاړ بادشاه ولاړ دی او قاضیان او وزیران هم ولاړ دی امام احمد ابن حنبل غوندې شخصیت له دوری ملاوي وی خبره دې خبره ده او که د خپلې خبرې نه اوړې وی نه چې څه مې ویلي دي درست مې ویلي دي ما سره دلایل دي باقاعده د دلایلو په رڼا کې راشئ چې زه م پوه کړم هغوی وی دلیل ته نه ګورو د خلکو عقیده دې خرابه کړه دورې والا ورکوي نو کمیس یې ته لر کړه په دې شی وایي او لاسونه یې وله شاته وتړل ولې چې په ده غزار کېږي چې دا دوره کلکه ونه نیسي دا سرمه نونه نیسي جلاد له دوره ورکړه چې هغه ولړومبی یو غزار ورکه خو مضبوط دی وی بسم الله چې دویم غزار یې ولا ورکوي لا حول ولا قوه الا بالله چې دریم غزار یې ولا ورک وی لن یصیبنی الا ما کتب الله وی چې خدای مال سم مقرر کړی دی او مقصد برسیږي بل شي نه رسی وی چې سلورم غزار یې ورکنو د سره د بڑا وشلې د پرتګي وشلې چې دا پرتغاخی اوش لیده اوس دغه دی که شاگردانم حیران دی او په جړا شو الله ته چې خدای زمونږ د شیخ
وجود خکار کېدو والا دی. نیکان خلک هم مجلس ته راغلي و، هغوی د خدای په دربار کې جړا شروع کړه. امام احمد ابن حنبل دغه ځای کې اوس کوشش کوي، خو لاس خو یې شاته تړلي، په لاس خو یې نوي نشي. شاګردان هم په چغې دي او بهر نیکان خلک دي، هغوی مو چې یا الله اوس به څه کېږي. دا غوال خو ځان له شرم دی، بې عزتي ده خدا. دا به ووایو چې اصحاب و داسې پاکانو نیکانو خلکو ته هم دا تکلیف رسېدلی دی، خو دا ډېره لویه بې عزتي ده. الله چې اوس دا پرتوب ته ښکته پرېږدي، وې امام احمد ابن حنبل لا سر داسې اسمان ته وچي او چې سر یې ښکته که صاحب د مرقات لیکلی دي، وی پرتوب په خپله اوچت شو پورې ونښت، کلک شو ورپورې پرتوب. بل غزار یې ورک، یو کم دېرش دوری یې ونو بېهوشه شو. چې بېهوشه شو بادشاه اعلان وکړو بس وی نور یې مه وهه. یا ویس چې کله دې یوړه او دی بیا په هوش کې راغی، نو شاګردانو ته تپوس کوه طالبانو، وی صاحب وی چې کله تاله دا دوره درکړې شو دا پرتوغاښ دې وشلېده پرتوب دې کولاو شو، وی موږ باندې ډېر لوی هیبت او غم راغی او دا څه چلو شو. وی ما خدای ته سر اوچت او د الله په دربار کې مې د خدای په صفاتو او د خدای په اسم اعظم سوال وکړ چې خدایا که زه په دې مسله کې په حق یم نو زما پرده وساته، او خدایا که دې مسله کې په حق نیم چې سره سره کینو کا. وی چې دا سوال مې وکړ پرتوګ را پورې په خپله کلک شو. څومره لوی تکالیف او مصائب دې حضراتو ته رسېدل. امام شافی رحمت الله علیه ورته خط لیکي چې دا کم صادر باندې تی وهلې او ستا وینه پرېوتې ده، زه درخواست کوم چې دا مال راولېږه. امام احمد ابن حنبل ورته هغه ولېږه. امام شافی رحمت الله علیه هغه ووینځه، هغه کپړه چې کم کې د ده وینه د وهلو پرېوتې وه هغه یې ووینځله او هغه اوبې وڅکلې او وصیت یې وکوي چې زه کله مرم نو زما په کفن کې به زما د امام احمد ابن حنبل دا کپړه شاملوي چې کم باندې د درو د والو په وخت کې د ده وینه پرېوتې. دغه رنګې امام مالک رحمت الله علیه هغه ته هم یو مقام کې یو تکلیف داسې رسېدلی. قصه خوږده ده، خو دې یو وو بادشاه د مدینې منورې والي حکم کړی و چې کله بادشاه بیا راغی او خبر شو نو امام مالک له راغی ورته وی صاحب زه راغلی یم او ته زما د والي والی تا له درې درکړې دي، تا نه زه معافي غواړم د هغه دپاره چې ته یې معاف کا. امام مالک ورته څه وی، دا کم والي چې زما د وهلو حکم کړی دی چونکې دا سید دی او د پیغمبر علیه السلام نوسی دی، نو وی چې ماله به کومه دوره راتله لا زما په وجود به نه وه لګېدلی چې ما به ورته معافي کړې وه چې خدای د پیغمبر نوسی دی، د لګېدو نه مخکې ورته ما معافي کړې. وروڼو دا څومره لوی تکالیف زموږ د ائمه حضراتو برداشت کړی، او دا قرآن او دا احادیث او دا فقه، دا فقه هغوی څه ګاڼې مشین نه لګولې چې ډزارې خطه او فقه جوړې ده، دا لوی مشقت کړی دی او لوی محنت د قرآن او د حدیث نه مسائل وښکي دي، او په ډېر لوی تکلیف سره دا مسائل وښکي دي، ډېر لوی مشقت سره پیسې خرچ کړي دي، اوقات یې خرچ کړي دي، او د هغې دپاره هغوی چې کومه ورع او تقوی اختیار کړې ده. په امام ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ځل سوال کېږي، دا یو طبي قاعده ده چې کم سړی کبان ډېر خوري نو د هغه به حافظه کمزوري کېږي، کب چې څوک زیات خوري ګرم د حافظه کې به نقصان راځي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باندې یو ځل چا سوال وکړ، وی صاحب ته خو د کوفي اوسېدونکې کوفه کې کبان ډېر دی، یو سوال پرې وکړو چې مطلب دا ته د کوفي اوسېدونکې نه هلته خو کبان ملاوېږي، تا خو کبان ډېر خوړلی دي، ته څنګه موږ سره بحثونه کوې او مسائل پیش کوې؟ کم سړی چې کب خوري خو د هغه حافظه کې لږ کموالي نقصانی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي، وی بې شکه زه د کوفي اوسېدونکې هم خورې، ګر کبان زه نه خورم. دومره به هغوی احتیاط کا د قرآن او د سنت او د مسائلو دپاره، هغې چې کم ورع او کومه تقوی اختیار کړې ده هغې څه اندازه نشته. دې یو ځل د خپل استاد ته ورغی حماد، هغه ډېر خفه ناست. امام صاحب رحمت الله علیه ورته وایي چې استاد جي ولې پریشانه ناست؟ وی په دوو وجو پریشان یم. یو خدا دی چې زموږ د علاقې ته یو سړی راغلی دهري، د دهري هغه خلک دي چې الله نه مني، نو هغه د خلکو عقیدې برباد کړې، ډېر خلک یې ګمراهان کړل، د خلکو په ذهن کې خرابې خرابې خبرې اچوا چې الله نشته، خدای نشته، الله نشته، نو ډېر خلک یې ګمراهان کړل. یو خو په دې ډېر پریشان دویم مې بېګا یو خوب لیدې دی، هغه خوب د وجې نه پریشان ده. خوب دا دی چې بېګا زه خوب وینم چې یو اونه ده، اونه شنه، او په هغه اونه کې شنې شنې پاڼې وړې وړې کچه پاڼې،
یو خنزیر راغی او دغه اون نه هغه ټول شنه پانی وخوړی بالکل اون د پانو تشه او بیا هغه اون په مین اوشلیدا چې اوشلیدا دغه یو زمری راغی از مری چې روت په هغه خنزیر باندې حمله وکړه او هغه خنزیر داسې بالکل خنه اونې کو دا دا اندامونه ولا پرې کړلو هغه خنزیر په هغه سات باندې ټوټه ټوټه کو مړ شو دا خوب ملي دي ډېر زیات پریشان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي چې استاد جی مخه پکې را غوړ خوشاله خبر دا ډېر زیات را خوشاله خبر خوب ډېر مزیدار اسینګه وی دا اون چې دنه داتې ته د مو استاد ته راونه او دا صبح شنی پانی چې تاولی دی په دې اون کې دا دا کچه مسلمانان دی دا واړه دا کمزوري کمزوري مسلمانان دی وړې وړې پانی دا واړه واړه مسلمانان دی او دا خنزیر چې تاولی چې دا پانی خوري دا دهری دی دا دهری د خنزیر په شکل تا تعلق دی راغې او دا کچه مسلمانان چې دا کم کمزوري مسلمانان دي د شنو پانو په مثال دي د ټولو خوړل د خنزیر خوړل د دهری خوړل ګمراهان عقیده ولا برباد بیا دا اونه اوشلی ده نو زمری تېر ووته نو ته اونه ته اوشلی دې زه دنه راووتم زه ستا شاګرد یم زه هغه زمری یم او د زمری دهری مړ کړه دا دهری بدله زه برابر استاد خوشاله شو دا خو واقعي د مزیدار خوب او امام صاحب رحمت الله علیه رب العالمین ډېر لوی پوهه ورکړه ډېر زیات هوښیار ډېر عقلمن دا علم سره عقل ډېر ښه شی دی کوم علم سره چې عقل نه هغه هم د طبیعي ذریعه علم سره پویا هغه پارسی بانو یک من علم را ده من عقل باید یو من علم للس من عقل پکار که لس من علم ده سره عقل پکنی هم مصیبت ده پویا ولا پکار ده پویا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خدیر انتهایی پویو خدای پاک غلی و سوچو سمجو پویا ورکڑی وار بس روت میدان تو اعلانی هغه دهری مطالب هغه لور غیوی خلق و عقیدی برباده مقابله کلک بادشاہ لال بادشاہ سلامت تل دیو سړی راغلی دی دهری دی او د خلکو عقیده بربادی هغه وی دا کو مقابله به پکای داسې خو زه دینه شم ولر کولې پیره ولر دو سره مناظره کو مقابله به بحث کو ټیمه مقرر ټیمه مقرر کړه د بادشاہ دربار کې دنیا خلک را جمع هغه سړی چې دهری دی خدای نه منی هغه دی هغه مرګریم ناش امام سره رحمت الله علیه شال بشال جامو کې دی مورا دهری وته وی چې ما سره به څوک مقابله کې امام سره ورته زه به در سره کوم لری چې وی ته قرہ کوټه ونی مولې تما سره مقابله کول شي ورشه چې دلوي استاد دی راو تما سره مقابله نشي امام صاحب ورته وی ذکر کوټي مولې مو کار سے مخزا سره مقابله کوم اوس به پته ولګي چې تب په حق او کده په حق هغه دهری او خيار واغه یو بل نه سوالو نه کو زبستانه سوال کوم مال به هغه جواب راو ابیا تما نه سوال کو زبستانه سوال جواب درته مې ډیره ښه بادشاہ ناس دربار کې خلک هم ناس دهری وته وای عجیب سوالو نه پکې پیرون به سوال مداري چې تاسو وایئ چې الله نه مخ کې سوچته نو به تیر وسو اول هم دی او اخر هم دی رب العالمین نه مخ کې سنو بس الله او د الله نه رستم څه نشتا از الله نه دې مخ کې سوچتا ازلی دی نه دې رستو سوچتا ابدی دی مونږ به ټول مړو شو هلاک مو شو الله بای مونږ نو رب العالمین موجودو د دې یو مثال به داسې پخ ما ته خارج کې داسې ما ته یو مثال به خو چې داسې یو شی چې دا غنه نه مخ یو شی به نه رستو ځکه ما داسې یو شی وخای کدا لور سپیکر دی نمک کې یو زیشتا کدا کوټا دا دی نمک کې چا کور دی دا غنه مخ کې دا بل چا کور دی دا غنه مخ کې دا بل چا کور دی هر یک جمعه ته رسو لار دا هغه نه رسو بل چا کور دی نو دا سې شیخ دنیا کې نشته دی چې هغه نه دینه مخ کې او شی نو درست یو شی د دې مثال وخای امام سے ورته وی وی دا ان سو دا عدد دا شمیر در دی وی وای هغه وی یو دوا درې سلور پنځه شپږ و وی دا تاسو نه کوم چې دا یو نه مخ کې څه شی دی دا ایک نہ مخ یو نہ مخ کیسے شیر غوی دا یو نہ مخ کیو زنی شروع خدا یو نہ کی ف عادت کے پشمیر کے دا ایک نہ مخ کیبل سے جینی تھا پین سو کے وی خدا وایا 4 5 پر گوا تسل زر کروڑ ارب کرب زور پس شابا والا گیو لک سات پس نو بس چپ شو وی شابا وایا وی نور کمال نہ دے وایا ور پس اخیری بس زان رسے دا سے حد تا برسے گے شابا وایا چپ کی کی بنا وی بس دا ما چه سون انسی وی دینا پس خو ما در نور انسی نیدی وی دا تمام مثال ہوگا چه دا عدد کم شمیر دی دا ایک نا مخ که دا یو نا مخ کسی نیشتا او چه تو سمر شمیر خلاص کی نور ور پسی زازا آخر کی او دا سی حد نبورا زیگی لاغی نا پس ببل احسن دا وی خد ویم سوال دا در تکوم چه تو اللہ عرض موجود دی دری یو مثال لر راگ وی پیر او گفتل پی یو لوی جام نیمان سے دی دهری تو وی ویدا تاسو ته نه کوم چې په دې پایو کې ولښت نه کېنشته
وی او بالکل غوری پوری ولی پچو چار به مستت جوړ کی او وی چار به نشملی اخواشی او کوچ بل خواشی کوچی غولی دی دی پایو کی غولی شتا وی او وی دا غولی کم زیدی پر پایو کی قشو غلا والا دا غولی تی مال راو دا پدی پایو کی دا غولی په کم ځای کی موجود دی وی دا پدی ټولو پایو کی موجود دی نہ نہ وی او خاص ځای کی بھائی وی خاص ځای کی نی دا پایو وی کدا ڈرم دا پایو ډیر اوږد شی او ډیر پلن شی بیا وی بیا په ټولو پایو کی دا غولی پراتری خوار پراتری نو ایت څنګه وی چې دا سه ماته دا الله متعلق یو مثال وکای چې الله ارض موجود دی ذکر یو مثال ماته وکای دا دی مثال شو کنه دا غولی پدی پایو کی په لس ڈرم شی کلوې حوس شی کر دی دریا بم رشی هر یو یو جس کی دا غولی خوار پراتری وی خدا درم دا پوسټه نه کوم چې ته وی چې الله ار چاته ګوري ندی یوم خارج کی ما تخکاری او مثال او خاجی ما تا پتہ ولې امام سے ورته ورته شما راوړای شم شما په راوړ بلې نو چې بلې کړه نو امام سے ورته وی وې د شما مخکم طرف ته دی ا دهری وی کم طرف ته یاغنا سو وې دې طرف وی تر تکې اوسې مخکم طرف ته دی وی اخو وی ال تشا تکې نه وی اوسې مخکم طرف ته دی وی دې وی دې بل طرف تکې نه تکې نه اوسې مخکم طرف ته دی دې بل ته او جکم سړی بری اب سه وجه مخه کم تر پورته په دې مثال څه بجلی نه باته نه چې کم خلق په کم طرف ته تو د سپو مې ار سړی وې د سپو مې ماته ګور تا چې دا کنه چې په کم طرف رواني ار سړی وې د سپو مې ما سره پچا کر روانه دې مثال هغه دهری وته وای چې خیو بل ته پوښتنه وې دې وخت ستا خدای څه کار کوي دا راته وجه دې وخت ستا خدای څه کار کوي امام سه بوته ګور درې ته پوښتنه تو کړ اوس تر اتوشه کہ بیا درے تا پوسا زوکم اگے نہ پس بیا تبل تا پوس کے یرا وی دا ٹھیک تا نا گد ہری را کوس شو او امام سے پکور سے کہنا وی وایا کنا تاس سوال و سالورم وی سالورم سوال می دو چ استا خدے اس دی وقت سے کہ وی زما خدے دی وقت دا کہ جستا خود دی بے وقوف او قمق زڑی دی کرتے نہ رکھ تا کہ یما پکے نے دا زما دا اللہ کر اگا دہری رب العالمین مسلمان اگا اللہ مسلمان عجیب پوی اللہ ور کرے اسرونو قران باندے عمل او پ قران پوی دل او دا قرآن پا مفهوم او دا غی پا معنا پویدل دا هر انسان کار نده دا رنگی پا حدیثو بانده پویدل او دا حدیث پا معنا زان پویول او دا اغینا مسلو خکل دا دا هر چا کار نده رب العالمین پا دا امت دا نبی علیہ السلام کے صحابو کے تابعینو کے دا غینا پس چکم خلق دی دا سپاک او پوی انسانان پیدا کری دی چیغی دا قرآن نا و دا سنت نا دا امت دا پارا مسائل رو باسی قرآن حکیم کی دا آیات تی دینا دا مسئلہ روزی دینا دا معلومی گی دینا دا معلومی گی دینا دا معلومی گی دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث تی دینا دا مسئلہ معلومی گی دینا دا مسئلہ معلومی گی نو دا سی خلق چیغی دا قرآن نا و دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث نا مسائل رو باسی او عوام ور باندې پویوی اغه تبیا ائمه مجتهدین وای امامان چې تاسو وای الک وې د تر چا په مذهب وی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تر چا په مسلک د امام شافعی رحمت الله علیه په خوا باندې ما شومان او تا د خپل استادانو دا خپل کنه امامان سودی په سلور دی دا ډیر سلورم نه دی خود دې سلور او امامان او فقه او د دې مذهب مشهور دی د دې په مذهب باندې چې کم خلق دی غیته مقلدین وای هغه خلق زیات تر د دوی د مذهبونو تشهیر شوی دی هغه مشهور دی ذکر اصلور خلقو تخکاره نور په 1300 زمانو کې د دین علاوه نور مجتهدین او امامان تیر شوی دی د دې امامانو کار څه دی د دې کاردار چې د قران او د سنت نه مسائل برو بس او اب امت تر رسي ځکه ما درته وایي چې د قرآن په مفهوم پوهېدل د هغې په معنا پوهېدل د هغې نه مسله وښکل د هر چا کار نه دی دارنګې د حدیثو په مقصد پوهېدل د هغې نه مسله وښکل دا د هر چا کار نه دی او نار سړی دا کولی شي ډېر لوی علم غواړي ډېره لویه پویه غواړي هغې باندې طالبان پوهېږي دغه خبرې نه کوم ستاسو د عوامو د پوهې دپاره زه یو دوه خبرې درته کوم نو دغه ائمه حضرات امامان د هغې مقصد او د هغې کار څه دی دا قرآن نو دا سنت نو مسائل لوخ کر مشر امام پدے کے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پخپل وقت کے دو دا دا شاگردان دیر لوے شاگردانی تیر شوی دی امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ امام محمد رحمت اللہ علیہ امام زفر رحمت اللہ علیہ بیا دا غی شاگرد امام محمد صاحب شاگرد امام شافی رحمت اللہ علیہ دی دا غی شاگرد امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دی دا ټول امامان امام سے شاگردان
او بیا دارو سو چې کوم محدثین تیر شوی دي، امام بخاری، امام ترمذی، امام ابو داود، دا ټول د دوی شاګردان دي. گویا لوی محدثین دا حدیث لوی امامان او د فقه لوی امامان دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاګردان دي. او رب العالمین پی اغلک مپویا ورکړی دا د خپل شاګردانو او د په شریکا د قران حکیم او د احادیثنا دولسنیم لک مسلې راوخی دي خپل زندگی دولسنیم لک مسائل. او دا داسې نه وه هغه عالم و متحد و امام و، خو داسې نه وه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپله زمانه کې دینی مدرسې جوړې کړې وې. لکه نن سبا چې ته مدرسه جوړه کړې، زه جوړه کړم، بل څوک جوړه کړې، خو موږ چې مدرسې جوړو چندې ولا غواړو، بیرې چندې نه خو مسله چلیږي نه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به د دې ټولو مدرسو انتظام پخپله کړو، دا هغې استادانو له تنخواګانې به پخپله ورکولې، دا هغې طالبانو له خوراک او سکاک تر د جامو پورې ضروریات دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په ذمه وو. تاریخ لیکي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپل دور کې شپاړس مدرسې وې، درسونه غټ غټ شپاړس غټې غټې مدرسې. دا بسات هغه وې چې د هغې نگراني به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کړې. بیا د هغه د شاګردانو مدرسې د هغې شمېر نشته، د شاگردانو د شاگردانو مدرسې د هغې شمېر نشته، اگر چې هغه مدرسې داسې نه وې لکه زموږ استاذو د مدرسې چې دي، هغې کې به د احادیث او د فقه درسونه کېدل. او په دغه مدرسو کې چې څومره استادان وو د هغې انتظام ټول د امام صاحب په ذمه، چندې مندې سوالونه به ورنه کول. او که ته وای دا دونه پیسې کم ځای وې، نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زبردست تاجر وو، ډېر لوی زبردست هغه تاجر وو، تجارت به یې کو. او بیا د کپړې تاجر، دا کپڑا بے اغشتل او اغا بے خرسولا، او دا غیز دیر لوی مارکیٹی او دیر لوی انتظامی، نو دا کپڑی تجارت بے او دا غیز سوداگری بے کولا، او ایمانداری سونا وا. یو دلی یو کس لا کپڑا ورکڑی پا مزاربت، مزاربت تا دا یو طریقی چی زدل مثلا پیسی در کما او تا تاوی مچی تا پا دی پیسو باندی کار کوا، او چی سمرا گٹاو کی نیم گٹستار و نیم زمار، پیسې به زمئ او مزدوري او عمل بستی، او چې څومره ګټې به نیمو، دې ته مزاربت ویل کېږي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چاله کپڑا ورکړی و یو سړی لا، زه دا کپڑا یو سا او دا خرڅ کا، تجارت پکې کوا، او چې څومره ګټه وشوه نیمه ستو نیمه زما. هغه سړی لاړ هغه کپڑا یو خار ته یوړه، ډېره موده پس دا سړی واپس راغی. امام صاحب ورته وایي هلکه ته خو به نور کله زر راتلې، تا خو ډېر لوی ټایم تېر کولې، کپڑا نه خرڅېدله کسه چلو. وینا صاحب زه چې کومې علاقې ته تللی وم کپڑا مې اوړی ور، هلته د کپڑې قات، بعضې وخت کې د غنمو قات شروع شي نو خلک دا غنم خوندي کېږي، ودرېږه چې ګران شي بیا به خرڅوم، داخه خبره مره دا ناجایز. نو دوی چې ما کپڑا یوړه نو هلته کې د کپڑې قحط نه پیدا کېده، نو ما هغه کپڑا خوندي کړه، ما وې ودرېږه چې دا کپڑا سنبال کړم، نو چې کله دا کپڑا ښه ګرانه شي نو بیا به خرڅه کړم. نو سیف کې مې خو دا نو چې رورو ګرانې ده ما نه خرڅوله، نو چې ار کله هغه کپڑا ګرانه شو خو خلکو ته ضرورت شو نو بیا مې خرڅه کړه، نو چې ډېره لویه ګټه مې پکې وه، زرګونه درهم په زرګونو درهمو ګټه مې وکړه، او سیف نیمه ستو نیمه زما سړی خوشحاله. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي انا لله و انا الیه راجعون، ته پې خوشحاله ها، د مسلمان د مجبورۍ نه تا دومره ناجیزه فایده رشتې ده. مسلمان ته کپڑا گرانے دل او تا گرانے تے خو دیو اللہ نہ نہیں ہرے گی، اللہ نے بس جواب ورکے. اسم باز خلق کی غنم بروڑی، بازار کی دکاندار بوڑ روڑی غنم بروڑی، اب خوندی کی چبانے بن خرسی ولے اور ایک شی گرانے گی، داڑے رڑی ہوئی دیر خطرناک گونا. کم انسان تے دا چل کئی چی شی اخلی پا بازار کے خوندی کئی یہ چینی دی غوڑی دی اڑ دی غنم دی دیر پارے خوندی کئی چی دا گران چنو بیا بے خرسوم، دا اللہ قہر او غضب لڈغر ورکول دی، دا سڑی دا در رزق ملواندی کی گئے اور پسی کی گئے با اللہ با رد پا دے رزق کے اور رد پا تجارت او کاروبار او گٹا کے اس قسم برکت نا چلی، دا یاد ہوتا او مسلمان تا ضرر دے تکلیف دے رزق اللہ ورکی تالیم در کی دے بلیم ورکی قطعا زخیران دو دی بنا کر ناڑی رلوی گناہ دا خطرناک گناہ دا اگا مال چی تا گٹے اب ام ننلال چی وغا خپلا چی کم دا سر پیسہ دے واب ام ننلال چی لپنگ بناستے بیادا اللہ پا دنیا کی او اللہ سر صدا خو بیا جدا دا وی خطلا پا دے خوشحال ہے چھو دیرے پیسے دے اگر دلے خوشحال ہے خان دے
ولی کپڑا گرانه دل او تاوی گرانه بخرسه کم او گرانه دی خرسه کل ده مسلمان ده مجبوره ندید ناجه ده پیدا غشتی ده دیر الوی گناه ده گتلی ده سمره گتستا کیگی نیما ویجه دمره زر درهم میکیگی درهم نن سبا ده پینزیش تشپگیش تو روپو برابر ده شرعی درهم دمره زر درهم میکیگی زر کور تلان او غلی رو استی ویداستا نیما گتا خود ده جیب درکو او تبا لال شی چه زما ده کپڑی اصل سونا پیسه وی اصل او چه سمره گتا کلی ده ده با طول اغی خار تا یو سه و ده اغی خار پا فقیرانو بانده به تقسیم کی تا پا ناجایز طریقه ده پیسه گتا ده نو گتا با اس گورا سلی سوچ کئی نو گتا ده صرف تقسیم کی نو ده کپڑی اصل مال خود امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اولی تقسیم ده ده گتا تقسیم ده کنه که مخالفون چه ده گتا کلی ده اغی ده واپس ورکا نه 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 آغا چه سمره ده گتا کلی ده ام پا آغا خلق واپس تقسیم کا او چه زما ده کپڑی کم اصل قیمت ده اصل قیمت آغا ما آغا گتا سر اوز گڑ وڈ شوی ده آغا پیسی آغا سر گڑ وڈی شوی ده پتے پکی نلگی نو اصل ده کپڑی چه کم آغا لگل روپو پیسی ده آغا میو سپا آغا دی بانانو تقسیم کا او تا محنت مزدوری کلی ده آن ده جیب نتق پلی دیمی پیسی دیتا ایمانداری غٹ تاجر و سوداگر ایمانداری پکی دیتا بازی خلق کسیم امام بوری برا ما خبری کری امام صاحب داس امام صاحب داس امام صاحب نقطہ بام سو کو رسے نہ پھیلے کیو نہ پتہ کو پرز گرے یہ سڑی دی پیسے قرض کرے شل ذرا دیر ہم شل ذرا دیر ہم دادی یہ سڑی قرض کرے دے دے معنی کہ تقریبا 15 پگ لاکھ روپے دی جوڑی دے دے قرض کرے یہ ذل پلا رہے امام صاحب روان دے سلیم روان کہ روان دی نو دی سڑی کہ امام صاحب پولی دے نہ کوئی کوسہ تے روان امام صاحب ورمن ڈکلے دے مٹے ہونی ہو یلا چرتا تختے من نہ پٹی لار بدلے اگر سڑی دا گمان دا گے پما کوئی قرضہ دا مان خپل پیسے غواڑی پھرو رب نو ولی پٹے گے لار دی بدل کر جے دی ولی دا باڈی سڑی چ قرضداری سڑی ہوئی نے پٹے گے ولی پٹے گے وے سیف صاحب ما پیسے قرض دے را پورے دے ما سر شتا دے او نیٹرے تیرا دا نو بس مال حیا را در مخام کے دے نشے او چ کر پیسے برابر کم رازم با وے خا تے ما مسلمان رو رے نو تا زمون مجلس پدی وجه پری خود چی پتا زمان پیسی پوری دی او آغا دا سرشتا دینا نو تا حیا که نرازی تو زمان مسلمان رو ری راده زمان مجلس لپام کوا چی زمان ازان پت نکی او تا باندی چی زمان کم شل زر دیر هم پوری دی دامی دا اللہ پنی زر تو بخلی زخ پل کار کوا او با بخیزو گیو دو روپے او دری روپے او بخیزی زمان اکی استاز اچی ما جماعت لاغا لس روپے در کلی یاد دی دی استاز اگا چی درائی می جماعت لاغشتے ہو اب پکی چی میں رشتے اب لانکی دے چی میں دون روپے ور کرے پنز روپے خیرات باو کی یو کال بے یاد ہے آدم پس خیرات رشتے ہوا ہے نیکان خلق ہم پکشتا پاکان ہم پکشتا خو اکثر خلق چی تعلیم دے روڑے ور کینو آغا ور کئی چی پخپلے نقر سوزیدلی او خیراتی چی ملنگ لکم او دے فقیرانو لکم غنم ور کینو اب آغی چی دے گنڈی نبڑا کی دا دم خیرات او مقبره کې چې کوم خیر بیٹه اقواسم نه قبليږي اخو دریا کاره شي وي خو اورې هم کم اورې هغه صابون بوله چې جامې بشلې ځان له کم اورې خیرات کم کې ځان له کم صابون اخلي کور اجي ته داسې درته او خیرات ممکن دا زمون سوچ دي حالان کې خیرات کول صدقه کول الله سره سودا ده پکار دا چې تخپل الله سره سودا کې چې مزیدار او بهترین سودا وکړي او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وے کستا پچا قرض پورے دے او دے غریب دے ور وے بخا اکا مالدار دے محلت والا ورکا مالدار نا خیر دے محلت ورکا او کہ غریب دے ورتے او بخا قرض دار دے سوئی اغی دے سوئی مطل الغنی ظلمن آن گوارے کتا مالدار پردے قرض در پورے دے وے نن در کم سبا در کم دا تم ظلم کے نیٹے پورے دا فوراً خپل قرض و تخلاص دوارو طرفوں نے ظلم شروع کما یو لس روپے در کړی دوره د مهلت در نه درکوم بیا سود نه غواړم سود نن سبا پروګرام دا شروع دی ډېر خلک سود خواره ګرځي پیسې به ورکي هلک هم کتاب میاشت پس راکې چې میاشت نیټه پوره شي راوړه که نشته دونه سود به راکې نه په وته وي یو څو پته منافع وي نومونه ولا بدلوې هغه ټیم راشي بیا نشته دومره به سجاتي به راکې دا خو زمانګه استاسو ګناه شوه چې کوم قرضدار دی خو چې پچا دې پوره شوي بس توبه وباسه نه مور پی دي د دکاندارانو نه تپوسو کېږي دغه پوس هو کېد دکاندار غریب څه سرمایه به یو 50 زره شل زره ډیر زره او یا زره یو لک روپے د دکان کې جوړې دي دا هغه غریب اړي موړي دا دې ساتره اته ټول قرضداري وو خو چې چاټیا یو ډا چینی یو ډل پې یو ډل بس زمور پې دا سوچ نه کې چې مړ بشم نمر په ته خونه لګي واره سان تین نمبر کې ستا بچي به سور کې خپل غاړه نخلاصه ستا بچي به ستا غاړه نخلاصه دوه طرفونه ظلم شروع
نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقوا تو بزرگی ته ګوره وی خفه دی وجه چې پتا زما پیسې پوری دا زما مسجد پرېښی دی راځه مسجد الله لپاره مې درته وبه دا تقوا ودا ټوله شپه د رب العالمین عبادت دی د شپې به د قرآن حکیم ختم کو دو رکاته نفل یو رکات یو ځل قرآن حکیم ختموه بل رکات کې بل ځل قرآن حکیم ختموه بعضې خلک په دې باندې هم سوال کوي یاره وایي دا خو ډېر ګران کار د شپې په دوو رکاتو کې دوه ځله قرآن شریف ختمول دا خو د انسان عقل نه لي دا د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه کرامت او کرامت دا د عقل نه بار خبرې عقل بالکل ستا نه لي شاه اسماعیل شهید رحمة الله علیه مولانا اشرف علي ثانوي رحمة الله علیه دا واقعې لیکلې ده هغه په شپږ ګنټې کې قرآن شریف ختمو اول نه اخره پورې شپږ ګنټې سیف د هندستان چې څومره علما او قاریان هغوی پرې راپاسېدل وی دا ته ګناه کې ظلم دی نبی علیه السلام فرمایي درې ورځو نه مخکې به قرآن نه ختمې تیسین په شپږو ګنټو کې ختمې دا زیاتی دی هغه وی داسې وکې کېنې را کېنې زه درته قرآن شریف شروع کوم که مې ختم ټیک ده او که مې ختم نه کړ ستاسو خبره به ټیک د دیلی په جامع مسجد کې چې څومره علما او مشهور لوی راغون شو او دا لوی لوی قاریان راغون شو حافظان چا ورته چې قرآن یاد و هغه ورته غوږ کېښود او چې چاته یاد نه وهغوی قرآن شریف لاس کې ونیوه او د مازدیګر مونځ وشو او شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع الحمدلله نه ورته شروع د ماښام بانګ یې نه ویلې چې ونناسته ورځېد ماښام بانګ نه ویلې چې ونناسته ورځېد طی الزمان او طی المکان دا زمونږ تصوف یو باب دی مستقل رب العالمین بعضې وخت کې یو انسان ته زمانه رانږدې کړي په لږ وخت کې د ډېر کار وایي دا کرامت دی کرامت هغه کار دی چې الله تعالی د یو مسلمان بندنا چې پیغمبر نه یو مسلمان بندې دا هغه نه داسې یو کار والی چې هغه د عقل نه خلاف دی دا کرامت دی او طی المکان بعضې وخت کې په لږ وخت کې ډېر مزل دی بل را روان الله تعالی وتر از مکه راغونډه کی دا غدا خیالی یو غنټه کې سونه مزل کیږي دل الله تعالی داسې او طاقت ور کیږي هغه په دوه منټو په درې منټو کې هغه مزل پیند شوار وو کې کم کار کیږي هغه الله تعالی په غنټه کې را دنه وای نه نه کانو بندګانو رب العالمین دا طاقت ور کوي نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ خدا کرامت خاون نو کاغه پشپا کې دوه ځله په یو رکعت کې یو ځل په بل رکعت کې بل د قران حکیم ختمو به شک بالکل د عقل نه خلاف بار خبره ده خدا کرامت نه بار خبره ده دا هغه کرامت او دا هغه بزرگی و دا هغه نیکی و نو شپه به قرآن حکیم ختمه و دروازه به لګي او طالبانو ته درسونه به ورکول او د قرآن او د سنت نه مسائل به وکړل دا هغه مشن او دا هغه پروګرام او مجاهد څومره امام محمد رحمت الله علیه چې کله وفات شو نو چا په خوب تولی وی الله سره څوک وی الله وبخل وی ما ته رب العالمین او فرمایل چې اے امام محمد په دنیا کې مستا پسینه کې د خپل کتاب علم چولو ستا سینه مې د خپل کتاب نه او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې او کوم سینه چې د خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کوم هغه سینه د جهنم د اور نه ډکه زمو په قام ته پوسو کو چې امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ ته شو وی هغه ما نه بره مرتبه کې نه وی بیا مې ته پوسو کو چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته امام ابو یوسف ته شو بره مرتبه کې اده استاد امام ابو یوسف استاد امام صاحب امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کم دے وداغه ہوتا پوس مکا واغه کو پڑھی رو لوی اوچت چ تو مرتبو کی پورتا ناس نو دے امامان و حضرات دا قران نا او دا حدیث نا مسائل لے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ تا ہو علمی باس کے طالبان خبر درتا نو دے ډیر زیاد دلائل خوا طالبان پجب کی پاگی تا سن پوی ہو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام یمن تلے گئے نو پیغمبر علیہ السلام ورتو فرمائی ویتا کو یمن تلے گم فیصلہ بو پسکے ودا اللہ پر کتاب او کله الله په کتاب کې دیو مسله اون مون تبیا وستا په سنت خپل پیغمبر په حدیث او په سنت با ما او کله ما په حدیث کې دیو مسله اون مون تا نبی ابا سکے وی اجتهد برائی خپل سوچ او خپل رای او خپل فکر با د قران او د سنت نو مسله راو باسه قران نه براو باسم او حدیث نه براو باسم نو پیغمبر علی السلام په الله تعریف او الحمدلله الذی وفق رسول رسولی لما یرضى به رسول الله لسنا دو صفت ته چه زما زد الله رسولیم الله استازیم او دا معاذ زما استازی ده نو چه دا زما استازی ده الله دا اغی خبر توفیق ورکا چه پکم زو خوش آلیگم و زما الله خوش آلیگم و قرآن و سنت ارس علیسه پوئی گی یو ذل قرآن حکیم که یو آیت نازل شو ادی روجی مطالب فکلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر
تاسو خوراک او سکا کوي د شپې پروژه کې تر هغې پورې چې سپین مزې د تور مزې نه جدا شي، د سبا دا سپین مزې د تور مزې نه جدا شي. سپین مزې لفظ د مزې راغلی تار، سپین تار او تور تار د یو بل نه جدا شي. نو یو صحابي د عدي بن حاتم د حاتم تایی زوی د عدي رضی الله عنه هغه دا سوچ وکړ، هغه ته دا نور مزې واخېستل دا چې کوم د ګنډلو دا تارونه دي دا رسۍ دې ته واخېستې. مراد یو سپینه رسۍ راواخېسته او یو یې توره راواخېسته او د بالخ لاندې کېښود. نو چې کله به سبا رڼا شو نو هغه مزې به یې راواخېستل او داسې به یې ورته کتل. نو چې تر څو به هغه یو بل نه هغه رڼا نه وه لګېدلې، نو سپین او تور خو چې رڼا ولګي نو پته لګي، پته به نه وه لګېدلې، نو لګیا خوراک به یې کو. نو بیا به یې هغه رسۍ راوچته کړل، هغې ته به یې کتل. نبی علیه السلام د چا الوین راویغت وی عادي ته څه کوې؟ وی صحیح د بالخ لاندې مې دوه مزې ښودې دي، یو تور دی او یو سپین دی. هغې ته ګورم چې کله پکې هغه توروالی سپینوالی راته معلوم شي نو رڼا راښکاره شي، نو بس بیا خپل خوراک بند کړ. د خدای بنده، ای د خدای بنده، دا مقصد نه دی د الله د آیت. د هغې نه هغه تور او سپین مزې د دې اسمان د غاړې مراد، دا ستا د ګنډلو تار ته نه دی مراد. د اسمان په دې کناره کې دا سپین غوندې کرخه پیدا شي او دا غینا مخ کی توره کرخه، نو کی دا توره کرخه لری شی او دا غینا پس دا سپینه کرخه د اسمان پر غاړه کې راشي، هغه پورې خوراک او سکاک کوي چې دا راشي بیا بنه کوي. ګوره صحابه کرام د پیغمبر علی السلام نږدې مرګري دي، لیکن دا قران په مفهوم او په مقصد په بعضی آیاتونه غوی په خپل نه راځي. دا یې د نبی علی السلام نه تاسو کوي او پیغمبر علی السلام رب العالمین را لېګل دي لري او انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم. قران درته موږ نازل کړ، صحابه په دې قران ته پوهې لري. نبی علی السلام په خپل صحابه کرام له تعلیم ورکړي، نو چې صحابه کرام په خپل عام دي ته محتاج دي چې موږ پیغمبر علی السلام په قران پوهې کی په خپل په نه پوهې. او بیا احادیث داسې دي، نو دې لپاره رب العالمین داسې نیکانو پرهیزګاران خلق پیدا کړی دي، امامان ورته وي، ائمه ورته وي، مجتهدین ورته وي، چې هغې د قرآن نه د سنت نه دا مسلې راوباسي امت ته رسوي. بعضې خلک موږ د امام څه به اتباع نه کوو، امامان څه ته وایي؟ بس د پیغمبر تابعداري کوو. نو زه هم دا امام چې درته کومه مسله ویلې ده او ته په دې مسله زه تاسو یو مثال درکړم، زه درته یو مسله بیان کړم د دین او ته په هغې عمل وکړې. دا تا زما تابعداري وکړو که داری دا الله او د رسول تابعداري وکړه، دا الله او د رسول دا مسله خو درته بیان ما کړه، خو د قرآن نه مې درته راوسته کړه. دا مسله خو درته ما بیان کړه، خو د پیغمبر د حدیثو نه مې درته راوسته. نو که دا مسله زما خپل ګیډې نه جوړی، ما درته جوړه کړي د قرآن او سنت نه نه، نو بیا زما تابعداري شوه. او که دا مسله ما د قرآن او د سنت نه درته بیان کړي، نو دا خو د قرآن او د سنت تابعداري. نو امامانو خو کور کې مشین نه لګولې چې مسلې یې پې جوړولې، هغې خو د کپړې مشین نه لګولې، هغې خو بل مشین نه لګولې. دوی که دا مسایل موږ ته رارسولي دي، دا هغه مسایل دي چې کوم مسایل د قرآن او سنت نه دوی راستي دي، نو د امام تابعداري دا د قرآن او د سنت تابعداري. او یو بل مثال به هم درکړم، هغې بازو سره یو لوی نیر تلی دی، لوی نیر، او د هغې غټ نیر نه داسې واړه واړه دا تاسو څه ورته وایې، دا ناقیر وتي، شاخونه ناقیر وتي، دا شاخ نمبر پنج دی، دا شاخ نمبر چې دی، دا شاخ نمبر چار دی، دا شاخونه تېر وتي دي. او هغې شاخونو نه بیا واړه واړه لختي راغلي، داسې ده که نه ده؟ اوس کې یو سړی تورنزو میرک کې د هغې لختي نه په جام کې اوبه راوالي، دا خو ردی لختی وبه شوې، لیکن که تاسو پرې سوچ وکړئ دا اوبه ردی لختی دي که دا هغه لوی نیر د تنګي د هغه لوی نیر اوبه دي؟ تاسو ووایئ دا هغه لوی نیر دی، دا هغه لوی نیر نه په دې ورکوټي نیر کې رالی، رکوټي نیر نه ناقې ته رالی، د ناقې نه وروسته بیا لختي ته رالی. نو که یو سړی وایي چې نه اوبو ته حاجت دی او دې تږی دی او دې وایي نه د رکوټي لختي نه خو زه نه رالم، زه د غټ نیر نه لم، نو چې نیر ته رسي د تندې به بېخوتي مړ بی یاره دا پټی خود په دې رکوټي لختي نه اوبه کوم، په لوی نیر اوبه کوم. نو لوی نیر به د ده پلار هلته وړي که دا لختي دا د پټۍ به ول هلته وړي، څه چل به ورسره کوي؟ دې پټۍ هلته لوی نیر ته رسولی شي، لوی نیر دلته په سر راوړی شي. دقه مې د مسایلو مثال دی کنه، یو سړی وایي د قرآن نه، قرآن مثال د لوی نیر، د حدیث او د سنت مثال د لوی نیر، او دا فقه چې دا کوم مسایل په خلاص مونیا خلاص او خیر مونیا شوا یا کنس شو یا هدایت شوا، دا د موږ د فقه کتابونه دي. ا دې مثال د ناقو د وړو وړو لختو دي. نو که یو سړی د فقه د امام صاحب چې کومه مسله تا ته بیان کړی دا، امام شافعي سے بیان کړی دا، امام احمد سے بیان کړی دا، او په هغه مسایلو باندې تا عمل کړی دا، مسائل دا غټ نیر نه روتی دي کوم چې هغه غټ نیر دي، نو دا شو لکه چې تا په قران او سنت په خپل عمل تاسو دا کنه.
تاسو کوم جواب دی خلک دې زمانہ کې روتي دي امامان پکې موږ نه منو امام څه ته وای او لوی امام په نبی علیہ السلام دی او داغه په بالکل بے شک د ټولو نه لوی امام زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی لیکن داغه نرستو امامانو کې لوی امام داغه په امتیانو کې اګه داغه په امتیانو کې بیا امام هغه بیا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دی داخله بیا یې مری او دا ځان مسلې نه جوړي دی هغه مسلې چې د قران او د سنت نه وباسي او امت ته رسي